د پچ لاک علماء په کاروان او قافله کې شمولیت وکړو الحمدلله رحم دل نواز صاحب نن سره د خپل قام قابلیت سره د لوی کاروان نه د پاکستان تبلیغی مراکز په کاروان او په قابلیت کې شمولیت وکړو الحمدلله رحم دل نواز صاحب نن سره د ټول قام قابلیت سره د ټول خاندان سره د ټول ملګرو دوستانو د پاکستان د تصوف په خانقاهونو کې نن شمولیت وکړو نن په یو کرور حافظانو د قاریانو په قافله او په کاروان کې شمولیت وکړو الله رب العزت دغه شمولیت په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور وکړو امین عزتمندو موږ دا نه وایو چې رحم دل نواز صاحب او د هغه ملګري پرون ښه خلک نو خو چې نن په قافله د شیخ الهند کې شامل شو نن ښه خلک دي نه دا پرون هم هیرې وې او نن هم دا هیره ده پرون هم مثال د هیرې و او نن هم مثال د هیرې دی لیکن د پرون او د نن ورځې لغو نه فرق دی پرون د دوی مثال دا د هغه هیرې و چې هغه په کپړه کې محفوظ پرته وي او په بګس کې بنده وي او نن د دوی مثال د هغه هیرې دی چې دا د تسپو په تار کې وپیرل شوې په دې به د لا اله الا الله د استحکام او د نظام جدوجهد کې جوړېږي انشاءالله وګورئ عزتمندو زه رحم دل نواز صاحب او ده سره په کاروان کې د سمرم شریک ملګري دي وګورئ عزتمندو زه ورته اعتماد ورکوم چې د عزت په حواله د غیرت په حواله د پښتو په حواله زمونږ یو تاریخ موجود دی تاسو وګورئ مولانا مفتي محمود رحمة الله علیه د دې صوبې 9 میاشتې وزیر اعلی پاتې شو او دا د عوامي نېشنل پارټۍ په اتحاد باندې شو کله چې هلته به بلوچستان کې د عوامي نېشنل پارټۍ حکومت هغوی لرې کړلو نو دلته مفکر اسلام مولانا مفتي محمود صاحب ته بټو صاحب وویلې چې څومره اختیارات دي د دې په ډبل بنور درکم مضبوط په دې کم لیکن ته د عوامي نېشنل پارټۍ سره په دغه پښتو غیرت کې مه ودرېږه هغه ورته وویل زه پښتون یم زه خپل علاقایي روایات لرم زه قبایلي روایات لرم زه د پښتو روایات لرم دا زما اتحادي دی زما چې کوم اتحادي ته په بلوچستان کې نظر انداز کې ته د هغه حکومت ختمې نو داسې حکومتونه زه په لته منتې وم او فورا استعفا ورکړل هغه وګورئ عزتمندو تاسو وګورئ د دنیا په تاریخ کې وګورئ چې کله هم جمعیت علماء اسلام چاله لاس ورکړی دی هغه لاس کټ شوی خو لیکن بیا ورسره دوی غداری نه ده کړې نو زه تاسو ته دا اعتماد درکوم انشاءالله العزیز تاسو د وفا کاروان ته رالئ تاسو د غیرت کاروان ته رالئ تاسو د دین اسلام کاروان ته رالئ دا نه وایئ چې تاسو پرون بد خلک وئ وګورئ عزتمندو خو نن ورځ تا د ژوند په صلاحیتونو ستا په ځوانۍ او ستا په قوت او په طاقت باندې به د پاکستان مدارس اوس مضبوطیږي تبلیغي مراکز به مضبوطیږي د تصوف خانقاهونه به مضبوطیږي په ټوله عالمي دنیا کې ستا د راتګ په وجه به ګیرې ته استحکام ملاویږي پټکي ته به استحکام ملاویږي د دین اسلام ادارو ته به استحکام ملاویږي ستا د راتګ په وجه د لا اله الا الله په اواز کې قوت او طاقت پیدا شلو نو زه دا ویم چې زما په ژوند زما په صلاحیت زما په قوت د لا اله الا الله ادارو ته استحکام ملاویږي زما په خیال د یو مؤمن مسلمان د پاره د دینه لوی اعزاز او سعادت بل نشي کېدلی ښه نعره تکبیر نعره تکبیر نعره رساله نعره رساله رحم دل نواز رحم دل نواز وګورئ عزتمندو رحم دل نواز سے پیاره یاره او خبره وکړه او وی ویلې چې دلته به مولانا فضل الرحمن صاحب راځي که نه نو موږ ورته وایو آو داسې مه وایه رحمد النواز صاحب دا د ټول پاکستان د علماو دا کور اوس د هغوی مرکز دی مولانا فضل الرحمن صاحب به راځي بیا به راځي او بیا به راځي دلته به مفتي تقي عثماني صاحب راځي دلته به د ټول پاکستان لوی لوی علما به راځي دا خو د علم کور وګرځېده دا د روحانیاتو کور وګرځېده دا د علمی ادارو مرکز وګرځېدلو وګورئ عزتمندو دا زمونږ کور دی موږ به اوس بې تپوسه سهار به هم راځو غرمه به هم راځو او ماښام به هم راځو او وګورئ عزتمندو د دې کلو دا خو تاریخ موجود دی
کلم چې د دین اسلام متعلق څه خبر راغلی دا نو خوږو عزتمن د هغې دپاره اواز او چغه د دې کلو نه اوچته شوې ده او د دې په اواز باندې موږ هر اسلامي جنګ ګټلی دی که هغه د قادیاني خلاف وي او دا اواز اوچت شوی دلته نه تعاون میلاو شوی دی که هغه د بلې فتنې متعلق وي اواز اوچت شوی د دې ځای نه خلک راوچت شوي دي او د اواز سره یې اواز میلاو کړی دی نو خوږو عزتمندو مولانا فضلالرحمن صاحب نه اباسم راځي دا خو د هغه اوس کور دی وګو عزتمنده ټول علما به دلته راځي انشاءالله دا به د علمي خلکو کور وي د روحاني خلکو کور به وي د دینداره خلکو کور به وي دا انشاءالله او موږ خوږو عزتمندو موږ به د دې کاروان سره د دې نه بعد داسې یو کردار ادا کوو خوږو عزتمندو رڼو چې موږ دغه اسلامي کاروان ته استحکام ورکو او خصوصا په 8 فبروري باندې دا چې کومه معرکه راروانه ده په دغه معرکه کې به موږ داسې کردار ادا کوو چې موږ به دنیا ته ښکاره کوو که موږ هلته وو نو هلته به هم یو کردار و چې نن دلته رالو نو دا به هم کردار دی چې ناصر موسازی مو هم پاس کړلو ظاهرشاه حاجي مو هم پاس کړلو او ملک نوشاد خان هم دلته پاس کړلو ښه انشاءالله.